نه هم کې سکول نو سه بوټه امتحان ما ویر کړو سه ریزلت نه راغله خلکو داخلي وکړي هغه مصرف هغه داخلي پیسې مرسته نشته کپړو پیسې مرسته نشته ځانته کپیانې سیټونه واخلم بیگ ځانته واخلم بوټان ځانته واخلم هغه پیسې مرسته نشته سکول ور باندې روان دي خلکو داخلي شروع کړي دومره مجبوره کړی یم چې اوس یې نه موږ څخه بزور کړی یم نشته چې بوجو په خپله نه دیړې نه ووتلم دا شپې وتم نشته زم داسې نه وسیم موږ څنګه پارټي پیسې چې لوټ شي دویمه ورځ موږ له پارټي هغه وی کنه استعمال چې پارټي ځون ته کوو موږ سره پارټي پیسې ونی چې لوټ شي ګوډي کریم رسته نه وینر سره دوی پیسې وینر سره ویر پی کدا غورو ایم لا غورو پتہ کی تاسو ژوند کوو ای ولا چې موږ دی کوو یار نو تا څنګه بچی ویو بس لا بچی مړه لا راشه دل راشه ګرمي اوره مو ها کی خارې مورچی ودا څو ځای ماته اپه دا څلور ځای اپه ماته څلور کې ګوتې موتی دا هډر تکلیفې تا تا کنه د کورا بهر وینا دا پیسې وجه پته کني موږ ډیره خوري وکړه خلکو نن قرضونه مو کړ بل شي هم داسې ډیر قرضونه شو ګرځېلو کنه چې موږ نه مرسته وکړو نه چا سره تاونه دو دو کړو نه لاسو کړو غل نه پی نه مینې نه سنټر نه بل ایر بمن شي کنشی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله چې بهون کې مهربان دی نن یو زل بیا یو تکلیف یو درد جمرود علاقاو ولو میلا باندې یادېږي ډېر پسمنده علاقاو څو روزګار څو کار ژوند شته نه دا ګورې کته شي بيخي دشتو کې پراتی یو دوه ماشومان دي ماما یې راته بار بار کولونه کول چیرې یې دوه आवाज اوچات کا راوتې یو سکول چوټي وای اتوار ورځ وا کورونه خرڅول جام کې په یو موټر سایکل والا په سينوستو ګاډي والا اول ګاډي والا ته چې سره هم نه درلو وبسته لاړو ډایرک تقریباً پر روڈ باندھے نیما گھنٹہ گھنٹہ پر تو تکلیف کیوں درد کیوں پخی دوڑوں ماتے شیوی نو دا بچے خپل تاسو ته وی چې یارت کی سات سوا واقعیت سوا والے سی بی ایم وی لاړ دی اول دا بچی سره خبرې وکړه دا تاسو کته شی پخې ټوټې ټوټې تقریبا او اتم یشتې کیږي چې پکاړ باندې پراته بل بچنګي ماشاءالله الله ولا لک صحت ور کړای ټیک شوای وته من رسېلا تلای ودا اوسم پروته ماغه سي پلارم ضعیف آئے سپین گیرا ہے کارم نہ ہے جوندم نہ ہے تکلیف کی ڈیر پہ مشکل کی نو دسرا خبریں کہو السلام علیکم بچی وعلیکم السلام سر بخیر آگے خیر اسے تانا ماں رحمان اللہ رحمان اللہ څه کیسه وا څه وا کې مخې لار اغلا چې داسې تا د پخا ماته شو ټوټې ټوټې شو او دا کتون کې تم وای مونږ تم وای دا وا کې اسه سر مونږ د سکول چټي خپل دار غریبین کول ته ور وې زو سکول نه باز چې کول مونږ لاړو سکول دا غریبین کول خپل شنه د کار کور نه خصو دومره پیسې هم پیدا کړ چې خپل سکول لیول هم پیروان کړو ځان نه بلر غریبین نه دلته نه ته کور مند هغه خپل جوړونو مسله بیمار دی دیړی کول نه شي بل څه ډیفټی شته نه چې غورته ملو شي مونږ خپل نه روټي دراک لګی نه بل سم کولای شو بس خپل در غریبین کول یو صبر ورو دا چې ګاډي والا اولو ګاډي والا ته ودرې لو چاتې کړو او وې خستو کنه نه ګاډي والا چې څنګه وله موږ خپل ځان باندې نه پوښي ګاډي والا وته خو موږ په وینو کې پروتو ها ګاډي والا وته خو ګاډي والا وته خو تاسو په ځای پرې خو موږ په ځای باندې پرې خو ته و بل ورور دې دوړو په ماته شوی نه دی ولا کړې کو مولا سلور ته په ماته سلور کې ګوتې ماتي وسم غوتی ټیک ټیک اماتی نه یو غوت حرکت کې سرور غوت نه سي پاتي حرکت نه کوي مړي او څه لوجي کیږي پیسې وځي پاتې دا پیسې وځي پاتې کني ډیر خوري وکړه خلکو نه قرضونه مو کړ بل شي هم داسې ډیر قرضونه شو ګرځېلو کنه چې موږ نه مرسته وکړو نه چا سره تاونه دو دو کړو نه لا زو کړو غل نه پی نه مینه نه سن هټر نه بل څوک تمرا څوک نو په دا علاقې کې موږ تکړه خلشته تکړه مشران دي ډیر امیدونه هم دي چې دا سه پسمن دي علاقې کې بیا دا سه ډاډ تکلیف پر باندې راشي بیا سکیټن اگر ڈبے والا سر زانہ مہربانی خبر نکڑو چیرا سوا کیا وا س نوا یرا پختن لے روشم سیا انسان نے غلطی کی گی بس ہوا تو بس هغه په خپل ټیم باندې وو ته ځنه خلاص کوو ته خلونې ټلیفون کړې نه پختنه کړې نه کورته راغلې نه بل ول دا څه زما ته اپخا دا څلور زی اپخا مو ته څلور کې ګوتې موتی دا هډر تکلیف ایتا تا کنه وا ته میشتې چې په کارت باندې وی ودا هو روزانه تعالی دغه پټه کا والے دغه تاګ را تاګ دا څوک دا
تاسو عمر در غریبین کوله چې خپل پیسې ون زونه جمع کړو اسکول غون کوله نن څه پارٹی پیسې چې لوټ شي دویمه ورځ موږ لا پارٹی هغه وی کنه استعمال چې پارٹی زون تک وو موږ سره پارٹی پیسې ونی چې لوټ شي ګوډی کریم رسته نه وینر سره دوی پیسې وینر سره یو روپی پیسې چې زون لا خپل پارٹی مټیو کو زه هم کوي دا زه هم تیروان د غریبی ورس پروته نر سره پیسې شته چې زون نه پی ولې جو کو زه زون نه پی میډیسن سره واخلو بس نه چې پراته څوک کار زم نه ورکې څوک کار زم نه راکې مر کارځونه وکړ چې دویان درې چاته نو شي ویل چې موږ لا کار دراکا اوس موږ راغلی یو څو وخت ا څه پیغام دی دا تکړه خال دی تاسو راوداري ان شاء الله صرف دغه علاج کیږي خو پیسو واجب پاتې نه پیسو واجب پاتې نو وی لوج ان شاء الله خپل نمبر لګوي خپل نمبر 0332 98 94 583 یزل بیا وي 0332 98 94 583 دا د نمبر دی شو کومي خو دا ډېر به خوند خلک مشتا بل ورځ مونږ یو پروګرام کړو جمعات پروګرام وو نو مولانا صاحب را تکال وکړو چې را یو کاسته رینګر تا وکړو چې زین اسلام آباد کې فارم دی پیسې را ولګیږي پیسې فارم زه جمع کوم او تاسو لا غون جمعات چې څومره ضرورت دی زه لا پورا کوم خو زه دغه غن کپانو ته دغه لانا چې نه ډاریږي دا ظالمان دا به خوانده خال دغه تازه پیغام یو میسج ورکوم چې عالم پسر شته مرګ شته دوی ورځې ژوند دی دغه بچی لزر اغلم ډیره پسمنده علاقه او د پخمات او څلور پنځه ځای ټوټه نو ظالمانو ته دغه پیسو تم غل کیږي په کار دی چې دغه سره مونږ منډه او ګمراسته او ګوتاونو سره او ګو سره ودری ګو بیا جمعه خدا سی یو ځای عبادت خانه مسلمان ځای ته غن بیا پیسې واخی نو ا نمبر مونږ سره شتا ک بیا داسې چاغي وکړو مونږ ان شاء الله په اکشن مخلو او دغه نمبر چې کم دی دغه ظالمان دغه ته بیا میو چې دغه پیسو تم غل کیږي دغه نه ونه ما کوو ځکه دغه نمبر ز شو کوم په سکرین باندې دا وې پر ان شو کوم چې ته د نه 5000 شپږ زره واخی بنا ته وګی زیرا فارم اله کوم ټول علاج د کوم نه دا ټول فراډ دی دا ټول دوکاو دا غسیونک شو دغه په خبرو کې نرسو چې څوک تاسو مرسته ته اون کې نه خپنه غو ملر چې چینی عمر وړي دوړو ملر وړي علاج هم کوي او تاسو غوړي تاسو نو فارمونو پیسې نه غوړي دا ټول فراډ دی ټول دوکاو کاغذ اواز تاسو جوړېګم کاغه یوسف جان بای دی کا کشف بای دی چې څومره سوشل ورکر دی او تاسو اواز جوړېږي غریب یتیم جمعات والا نو فام کوي دغه خلکو نه دغه غن کپون نه ځانو ساتي ککات څنګه ته بس بالکل کاکا خلای بالکل خلای بلک ته یو نیو ولا چې بس ته واغی نه نر چې مضمون به خپ ټینشن کې ولا چې پروت یو بس غم دې زوره ور دی او الله ارمان دې اسانه کی دا تکلیف دا واقعیت څنګه مخه لرغله دا واقعیت مخه لرغله چې بس غریبونه ته پر ورته چټي و غنا سکول نه او بس خپل در غریبی کوم دا هغه پیسې پی دوولې دا مشر زوی نه امید ویم دی ویم دی او بس په لاره کې به دا څه کور بشو چې بس ربیو ول دوړو خمو د شوی په خاطر کې شو بل څل ور د خمو ته او هغه سره پټه شو به خې سره د دایو نه جره مون اته هغه شو وایو چې شو یو خلک په لمر مرو وبسلو سل غلطي و شو سه او بس یا دو غلطي یا ته غلطي خو پښتنه هو حق و چې کړی بس پښتنه مختنه یو نه کړل چې موږ وسنګ وسبل سی ولګه چې بس ته بس نشته مون نو دایم بس د بل خبرې نشه چې کورونه تکو دومره زور ور دی وس ها قران کې نو مسای او قران ته کې غلطي مثال دو جو خو پښتنه خو کا چې خپې پیګه چې کوي مسله نو ډیره بدلو بس قران په حکم باندې پنا حکم باندې او زکه چې پدا باندې مونږه مان دی مونږه کیندې په بس قران مخه لا راشي کار څومره څو ګونګاری بس یې نه بیا وړي کی څه ختم کی خو بیا مونږ لا پکار دو چې غلطي وکړو چې غلطي مونږ مانو سې ما و نه کړه خو زه پښتنه هو مه حق ته ورور مې مسلمان ورور مې پکار دې انسان چې دا سي زه پښتنه او کم یو لاشلو په منډه سره ته خو وس نشته ته خو وای کم از کم دومره وای چې غ میډیسن یا یو وخت فروټ سبزی په بازار کې یو ولا و چې سره په بازار کې ډاکټرونه من سه خولي ډاکټر له یو زمرا پټه مټه کړی وای مونږ ته ویلې چې الله مخان ته هون ور باندې وشو بس مونږ بخلې څو وخت تا کوي ول دغه خلکو له مونږ لره غولي ته आवाज چې ته دغه خلکو ته یک دوه تکړه خل دي دغه ته څه وینا کې نو دومره مش بیره کړی چې وسې نه مونږ سکه بازار کړی یم نشته چې بوزو بخپل نه دیړې نه وتلم دا شپه کوم چې زم داسې نو سیم او درې څلور پنځه لکه روپیه خرچا کوم په ویل کې باندې وګړه وسې نه بل وکړي مو ته هغه وبسله پنځره او 12000 روپیه نه وخت ولا چې بل دوی مر وخت ولا 12000 وسو څو کارزم نه ورکی زکه چنه سبا څو کې دبارم پچانه کې یک کمه کارزګار دیم نه وی او بیا داسې به وسیم وی داسې بچی مته پکاړ پرته وی ډېر مشکل شي ډېر مشکل خبرونه بس سلام الله اندوت کي بس الله مدد شي موږ خو سلام نشته الله نه شي ګوره امر غرض دل یو ګوره کې ژوند کوي ای ولا شي بس ګوره غرض دل یو دا ګورم لګ دا کوسو دا کتون کو ته خيو چې دا دوزه کې دا وخت ری دا ژوند ته ری خو ته دا پنجره په پخا کې وی دا په پخا کې وی دا اوس ته وبسله بس اوسې ضرورت نشته دا دواره ډونه کې دی ګلی خوب څنګه کوي ته
خوب تکلیف تر ډیر سخت په ټوله شپه راوړو راوړم دا سیم نه غي تیر کوم ته دې تکلیف مې خوب تکلیف نه راته وی سره او سایکینو کا د هوډر وزنم وی کنه نو دا زب چنده سره خلیم دا 2-3 کیلو وی بیا ته په پخا کې چی خوب کې دا هوډر تکلیف سره تر مخې کنه لا دا کې خپل می خونه سر دا بیخیم ته چکونم راکه او درد هم راته محسوسې سره ته خوب کول نه شو بل نه هم کې سکول مې سه بوټه امتحان ما ویر کړو سر ریزلت نه راغله خلکو داخلي وکړي هغه مصرف هغه داخلي پیسې مرسته نشته کپړو پیسې مرسته نشته ځانته کپیانې سیټونه واخلم بیگ ځانته واخلم بوټان ځانته واخلم هغه پیسې مرسته نشته سکول ر باندې روان دي خلکو داخلي شروع کړي مصرف هغه پیسې نشته سر مونده چې سکول وې څو جوړيږي یار ان شاء الله بس خو دا کوم خپل سوچ ته یو ډاکټر ان شاء الله جوړيږي نور یا الله تعالی پته یو استاد جوړيږي ان شاء الله دارمان وې پورا کیږي دا بچی دارمان دا خوښ دی چې زه خط تعلیم وکم خطر بیا دغه معاشره لا هر ډاکټر جوړ شم علاقہ پسمند علاقہ او دغه علاقې خدمت وکم چې کم به وسی کم غریبان دی هغه سره چې زه ودرېږم شانه پشانه او غپ وګا نو دغه زه आवाज جوړېږم دغه بچی سره ودرېږې علاج کیږي صرف پیسې دانه غوړي ہوئی چې یاره مې علاج د وشي خپل نمبر یې چلیږي په سکرین باندې مخ کی زوچا کمزه کې دعا کمره دل د هوګارې وې ته وی مثال په غرونو کې ژوند کوي نام تاسو ته خیو حال ته زو موږ سره اوسې دا د کاکا چې کم ځای کې ژوند کوي زندگی کوي وخت بچو سره تیرې شپه اورې سبا کوي کاکا دا غرو ایم لګو پتہ کې تاسو ژوند کوو ای ولا چې موږ دی کوو یار نو دا څنګه بچی ویو بس لا به چې مړه لا راشه دل راشه ګرمي اورې ها صحیح صحیح الله یې فورکې مو چې نه څوک کې خوشي وي خني نه نه خوشي نه بس لوخي کم دی مو دته وسلې کټونه مټونه کې موته ها کټونه مت کړی لوخي خوراک څوک چې کم ار ټولي خراب ای اپ کې ګیر دی نو نه کو ګیر شوی تومره څوک نه راغلی دا غزای تاسو چې څوک کې دا سړی په ځوندو خبره واس ها څه چار سړی بس په ځوندو ای ای کنه تکلیف سره ډیر مخ ته ولا چې مخ ته څه وکړو نو بس الله تعالی عمر دی بچی پکاټ پراته بیا دا غار ار باندې روغ ورزیلا دا سټیم روغ ورزیلا شپاو کوریزو دا مخ دې شپاو لګی شپره ټیم دې غو مونږ په انګړ کې تل مو سویل تا ټیم یې سمرو یا ګټیم بس تقریبا نسې میشت خو پر کی میاش پورا کی څه سروې مروې والا ټیمونه میمونه نه راغلی چې دغه تاسو تصویران یا خسی یا اله نه نه ولا کرو زم چات کړی نه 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 راغلی نه راغلی نه الله دې ورخ میږي دا کاکا ژوند نکینو کدا غاره دا ورونه تاسو کته شي پدا کې اسی چې ودرې ګیم ډاره گیو ځکه چې ډېر سړتا علاقه او دا کې بیا ژوند کول بچو سره شپه او ورځ نو دا ډېر مشکل شي کاکا و چې را کټونم پکې مچي وي ته وخت کې نه یار سب کې گیر دي لوخي کو دیم پکې گیر دي بچی را تا پکاټ پرتی ډېر تکلیف سره یو ډېر سنجي سره یو نو ودرې ګی دا غسه خلکو سره ثواب پکېږي دوه ورځې ژوند دی پاتې دنیا پندو خلکو باندې اجر او ثواب کیږي نو زه خو ویم چې راشي دونه دا تکلیف دا داړ راوخلې بچی لوځي او کو سره پیسې وځي پاتې دا ګورم بیره ورځېلې کم دا ویډیو مونږ کسي ملکی ملک نه بغیر دی وځ داس والا د غسر ودرېږي نه پنه غره شي ویلا اخر کې زه بیا ما خلکو ته وین چې کم ونه کې دغه سي خلکو نه ظالمانو د حالت یو کسا دغه روپي او څو خپل بچولې یوسي تیر څنګه ازم کې دغه پیسې چې جمعات نه تپ وانه کوي جمعات پرمونه تپ دوکو باندې ملایانو نه کاریان نه غوړي به دغه سي غریبان نه غوړي دغه نه خبرې دغه ته چې سوې مثال د خو بوره خستي هر ونه تلا سچي نو دغه سي خلکو نه ونه مکه وي الله نه وډر شي الله خاطر وکي او خلکو ته زمبیا یو ریکوست کوم چې مکه وي دغه سي خلکو سره ونه مکه وي تر بابا سره ودرېږي نه خپل نه غسنګ پسنګ وګا پوګا خپل نمبر یې چاليږي نو عالم قدرمن کا پښتنو چې هر ځکه موږ خپل دوغان کې ات ستي مال زم ما کیمرا مین جګیر حال لرکه اجازه توسلام د خپل مورا کمورا دلا سکړه کا ایر بمنشی